بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما صدق الله العظيم دا آيات مبارك سورة النساء آيات نمبر 43 په دغه آیاتو کې یو کیسه راغلې ده. د کیسې در مخه د آیاتو ترجمه به درته ووایم. وایي هغه خلک چې پر خپل ځانو باندې ظلم وکړي، ګناه په سبب ظلم وکړي، دی راسې نبی مبارک ته صلی الله علیه وسلم ته ورته وایي چې د الله سه زموږ دپاره بخښنه وغواړي. وایي نو دی راسې زموږ نبی د دوی دپاره بخښنه وغواړي، خپل هم د خدای سه بخښنه غواړي او نبی هم د دوی دپاره وغواړي. نو دا خو د آیت ترجمه ده. اوس دغه خلک چې خصوصا حج ته روان دي، هغو ته دا زه په زړه دا خبر ورته کوم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم قبر ته ولاړ سئ، دغه آیت ستاسې مخ ته راځي، دغه کیسه چې زه درته کوم ستاسې مخ ته راځي. اول جي ډېر مبارکي ورته وایو، هر څوک چې د حج مبارک ته روان دي خدای تعالی جي د خیر کې. نو اوس د حج د تللو در مخه په خپل زړه کې د رسول صلی الله علیه وسلم محبت او د رسول صلی الله علیه وسلم عظمت چې څوک زموږ نبی، څونه خدای تعالی پاور کړی و، څونه الله سبحانه وتعالی باندې دی ګرانو. دا کیسه چشته اتبی رحمت الله علیه غټ محدث په خپل زمانه کې چیر شوی دی. دا کیسه ابن کثیر رحمت الله په خپل تفسیر کې او امام نووی رحمت الله په خپل کتاب کې دا کیسه را نقل کړی ده. دی وایي اتبی رحمت الله علیه و عزت قبر ته ناست ومه، د رسول صلی الله علیه وسلم روزه مبارک قبر ته ناست ونه یو اعرابی راغی. د عربی هغه ته وایي کله موږ په ژبه سرایي، نو په عربو کې سرایي ته عربی وایي. وایي دی رالی، دی وایي وایي قال کنت جالسا عند قبر النبی صلی الله علیه وسلم، وایي زه ناست یم. د عتبی وایي رحمت الله علیه فجاء عربي ينوي عربي وسرائر علي فقال السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم والسلام جي يا رسول الله پرتابان پر قبر باندې سلام مجوایو. سمعت الله يقول وما اوردل جي په قران کې چې الله سبحانه وتعالى وایي. انا بعد ايت ويلي چې شايتي ولو انهم ظلموا انفسهم، هغه خلک چې پر خپل ځانو باندې ظلم وکړي، نو بالا دی وایي چې زموږ څه ګناه وسو، نو جا اوکه دی تا ته راسي. فاستغفر الله، د الله سه بخښنه وغواړي. واستغفر لهم الرسول، او د الله رسول هم دی دپاره د خدای سه بخښنه وغواړي. نو دی بیا وایي وقد جئتک، وایي اوس نو زه رالم. دا د قرآن آیت نه دی، دا د ده خبرې دي. وقد جئتك مستغفرا لذنبي، واذا عالم تات فدا اومن بانجي چزما د گناه او بخشنه تو غواړي د الله سه. مستشفعا بك الى ربي، او زه تا جوړوم چې تزما د پاره شفاعت وکي زما رب ته. دا خبره وکړه او بیا نو یو څه اشعار ویل، شعرونه بیتونه ویل. بعض علما وایي وای دروسه پر هغه بیتونه چې د ویلی جي پر اجالیانو شاوخوا چې د روزه مبارک ته الله ته دا لیکلی جي چې څه شعرونه ویل، بیخي شایسته شعرونه او بیتونه ویل. یا خیر من دفنت بلقاء اعظمه فطاب من طيبهن لقاء والاكم نفس الفداء لقبر انت ساكنه وفيه العفاف وفيه الجود والكرم انت نبي الذي ترجى شفاعته على الصراط اذا ما زلت القدم وصاحباك لا انساهما ابدا مني السلام عليك ما جرى القلم. دا شعرنا دا بيتنا ويل. اوس نو د دې ترجمه به زه درته وایم. د بیتو په جې کې د بیتو کې د څه ویلم. یا خیر من دفنت بلقاء اعظمه، هی هغه سړی چې درتاشه په دې قبر کې، په دنیا په ټول قبرو کې درتاشه سړی نسته. فطاب من طيبهن لقاء ولكم، ستا د مبارک بدن سره د خاورې د قبر دغه لاشه بوی پیدا کی. نفس الفداء لقبر انت ساكنه، قربان جسما ځان پر دغه قبر باندې چتپش کې پروت، زب قربان سم پر دغه قبر باندې چتپش کې پروت.
فيه العفاف وفيه الجود والكرم. وای پداغه کې عفاف پاکیزگی کرم معنا ته هغه سړی چې کرم عزت او دغه عفاف پاکیزگی د ستاشوالی ګرته ستا سره په دا ځای کې پراته دي. انت نبی الذی ترجا شفاعته تو هغه سړی چې د قیامت ورځ د ټول سترګې به تا ته وي چې ته زموږ شفاعت وکړې. چیرې؟ علی الصراط اذا ما زلت القدم، پر پل صراط باندې چې د قدمونه د چا قدمونه شویږي هلته به ته ولاړې، زموږ شفاعت به کوې، دا ټوله دنیا به ستاسه امین کوي. وایي ته هغه نبی یې. بیا نو وایي وایي وصاحباک لانساهما ابدا، وایي دغه دوه ستا یاران چې ابو بکر او عمر، دا هم زه په عمر نه یاروم. وصاحباک لانساهما ابدا، دا ستا سره چې پراته دي دی دوه هم نه یاروم. منی سلام علیک ما جر القلم، درغو چې دا قلم لیکل کېږي زما سلامونه جي پرتایي، معنا در قیامت پورې زما سلامونه جي پرتایي. نو دا شعرونه یې ویله بالا ولاړې. اوس نو واورې اتبی وایي رحمت الله علیه، وایي زه په دې حال کې بیده سوم، د ده شعرونه ویله، دعا یې ویله، زه بیده سوم. وایي چې په ګورم په خوب کې فرعیت نبی صلی الله علیه وسلم فی النوم فقال، وایي چې زه بیده سوم په خوب مې نبی مبارک ولیدې صلی الله علیه وسلم، ولماته زموږ نبی ویله یا عتبی الحق الحق العرابية فبشره ان الله قد غفر له. وای عتبی ولاړ سه دغه نفر چې ولاړې دا عرابي دا سرایي، فبشره خوشخبری ورکه، فقد قد غفر له چې الله سبحانه وتعالی دی وبخشي. دغه زموږ رسول الله، دغه رسول الله صلی الله علیه وسلم. په دغه زه وایم چې ها خلک هشته روان دي، د دې درمخه چې روزه مبارک ته ورسي، د محبت د خپل زړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت او عشق دغه ډک کړي. او دې څوک دې په خبر کې پروت دی لا ګوره، سبحان الله، الله څونه قدرت ورکي چې د بیتونو ولې دا شعرونه ویل، دا دعا یې وویل. دلته به عینی رحمت الله علیه بدوس، دلته بیا په خوب کې نبی مبارک ورته رالی صلی الله علیه وسلم، ورته وویل فبشره ان الله قد غفر له، والمبارکی ورکه ورس هغه سړی ته چې خدای تعالی ته وبخښلې، ستا ټوله ګناه یې وبخښل. نو دغه روزه مبارک ته چې موږ ورځو، ټولو ته گزارش دی د تلو درمخه توبه وکړئ، د تلو درمخه زړه پاک کړئ، د نن بعد د رسول صلی الله علیه وسلم پر مبارک طریقو باندې، مبارک ژوند باندې چې الله موږ توبه کړل، ده هغه طریقه چې موږ د نبی په خلاف کوله، د نن بعد ستاد نبی مبارک صلی الله علیه وسلم پر طریقه باندې کوو. اللهم صل علی محمد فی اول کلامنا، اللهم صل علی محمد فی اوسط کلامنا، اللهم صل علی محمد فی آخر کلامنا، واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.